Assalamualaikum student. نن زمون د فزکس کم نوې ټاپک چې دی هغه زمون سره ایکسلریشن د ایکسلریشن نه مخکې تاسو سپیډ وې دا غینه پس بیا تاسو ویلاسټي وې چې سپیډ څه ته وایي ویلاسټي څه ته وایي نن موږ دا پیژنو چې ایکسلریشن څه ته وایي اینڈ دا هغه ټایپ زمون سره څه دي نو ایکسلریشن که د ایکسلریشن ډیفینیشن ته موږ راشو نو موږ وایو چې د ریټ اف چینج اف ویلاسټي از کالډ ایکسلریشن مطلب د یو باډي په ویلاسټي کې چې څومره چینج راځي په څومره ټایم کې راځي نو موږ وایو د باډي ایکسلریشن دی دا موږ څه شو کوي ایکسلریشن شو کوي ایکسلریشن ماته صرف دا خبره کوي چې د یو باډي په ویلاسټي کې څومره چینج رالو او په څومره ټایم کې رالو چې کله موږ ویلاسټي کیلکولیټ کوو نو د هغې دپاره موږ یو فارموله لیکو چې ایکسلریشن از ایکول ټو چینج ان ویلاسټي ډیوایډ بای ټایم اکارډینګ ټو ډیفینیشن د ډیفینیشن مطابق موږ څه وایو چې ایکسلریشن موږ څنګه کیلکولیټ کوو چې کله باډي په ویلاسټي کې څومره چینج رالو او په څومره ټایم کې رالو دې ته موږ څه ویلی شو ایکسلریشن خو یاد ساتئ چې کله زه د ایکسلریشن خبره کوم زه یو د لفظ استعمالوم ایکسلریشن نو د دې مطلب دا دی زما سره چې ویلاسټي کې څه راځي چینج راځي ویلاسټي په زما سره چینج کېږي ګورو چې ویلاسټي څنګه چینج کېږي هاو ویلاسټي چینجز نو ویلاسټي چینجز وین ویلاسټي به اله چینج کېږي چې کله میګنیټیوډ اف ویلاسټي چینج د ویلاسټي په میګنیټیوډ کې زموږ سره چینج راشي نو موږ وایو چې ایکسلریشن پروډیوس شو ډایرکشن اف ویلاسټي چینج د ویلاسټي په ډایرکشن کې زموږ سره چینج رالو یا بوت میګنیټیوډ اینڈ ډایرکشن اف ویلاسټي چینجز هم په میګنیټیوډ کې او هم په ډایرکشن کې زموږ سره چینج رالو موږ وایو چې باډي کې څه رالو ایکسلریشن پروډیوس شو هاو میګنیټیوډ اف ویلاسټي چینج دا کتل دي زما سره چې میګنیټیوډ کې څنګه زموږ سره چینج راځي په میګنیټیوډ کې زموږ سره چینج څنګه راځي فار ایگزامپل زموږ سره دوه پوینټس موږ واخلو چې یو دی زما سره پوینټ A بل دی زما سره پوینټ B بل دی پوینټ C یو کار دی دا کار د پوینټ A نه روان شو او چېرته رالو پوینټ B ته رالو په دې ټایم کې د کم سپیډ چې دی هغه دی 5 میټر پر سیکنډ خو چې کله دی د پوینټ B نه پوینټ C ته راځي نو د 8 میټر پر سیکنډ سپیډ سره روان دی اوس د باډي په سپیډ کې سره رالو چینج رالو دلته څه 5 میټر پر سیکنډ دلته څه شو 8 meter per second. It means magnitude of a velocity change. چې په magnitude کې زموږ سره رالو change رالو ها how direction of a velocity changes چې د body په direction کې به زموږ سره څنګه change راځي for example point A point B and point C یو body دا د point A نه روان شو چرته لاړو پوینټ B ته په دې ټایم کې د سپیډ زما سره 5 میټر پر سیکنډ خو د ډایرکشن چې کوم هغه وو ټوورډ نارت اوس د پوینټ B نه چرته رالو پوینټ C ته بیا هم د سپیډ چې کوم دی هغه 5 میټر پر سیکنډ دی سپیډ دغه دی په میګنیټیوډ کې زموږ سره چینج نه دی راغلی خو ډایرکشن چینج شو د نارت ته چېرته رالو اوس دی ویسټ ته روان دی اوس د ډایرکشن کې سره زموږ سره چینج رالو نو په دې ټایم کې موږ وایو چې ډایرکشن اف ویلاسټي چینجز هاو میګنیټیوډ اینډ ډایرکشن اف ویلاسټي چینجز کله به زموږ سره د باډي په ډایرکشن په دغه کې میګنیټیوډ په دواړو کې په چینج راځي نو فار ایگزامپل یو کار دی دا موږ د 5 میټر پر سیکنډ دی دلته دی رالو نو دا رالو سره 10 میټر پر سیکنډ سپیډ سره خو ډایرکشن یې هم چینج شو دا نارت ته چېرته رالو ویسټ ته رالو نو بوت زموږ سره دواړه څه شوه چینج شوه I am accelerating because I am speeding up دا یو باډي دا دی سپیډ اپ کېږي
منډه وي ورو دې څه کوي سپیډ گین کوي دې چې څومره سپیډ اپ کېږي نو په دې کې چینج راځي په سپیډ کې سره رالو چینج رالو نو په دې کې سره باډي کې څه ایکسلریشن پروډوس شو دلته سره باډي سلو ډاون کېږي کمی راځي سپیډ کې څومره سره راځي ډیکریز راځي نو دا سره دی ایکسلریشن پروډوس شو دلته اوس دې څه کوي دا بس دې بي د سره دې اوس خپل ډایریکشن بار څه کوي چینج کوي ټیک ده نو دا هم څه کوي ایکسلریشن کې دا ولې د په ډایریکشن کې زموږ سره راځي چینج راځي Acceleration زموږ سره ټو ټایپس دي موږ یو خبرو کله د په مخکینی کمپیکچر پکې موږ وې چې باډي سپیډ اپ کیږي او باډي سلو ډاون کیږي نو باډي سپیډ اپ کیږي کم ایکسلریشن دی باډي سلو ډاون کیږي نو کم ایکسلریشن دی نو چې کله هم یو باډي زموږ سره داغه په سپیډ کې انکریز راځي نو موږ وایو دا پازیټیو ایکسلریشن دی if a car is moving along straight road and the driver presses the accelerator its velocity will increase کله چې یو ډرایور د یو کار ډرایور دی او هغه دغه باندې زور کې سورته ایکسلریټر باندې نو دا هغه سپیډ به زموږ سره څه کېږي انکریز کېږي سپیډ به اپ کېږي انکریز کېږي به نو دې ته موږ ویلی شو پازیټیو ایکسلریشن خو چې کله یو ډرایور بریک اپلای کړي او د هغه د ګاډي سپیډ زموږ سره سلو کېږي ډاون کېږي کمیږي نو دې ته بیا موږ ویلی شو نیګیټیو ایکسلریشن میتھمیټیکل فارم څنګه چې موږ وختي وې چې ایکسلریشن زموږ سره اکارډینګ ټو ډیفینیشن موږ څنګه وایو چې چینج ان ویلاسټي ډیوایډ بای ټایم په ویلاسټي کې چې څومره چینج راځي او په څومره ټایم کې راځي نو دې ته موږ څه ویلی شو ایکسلریشن زما سره ویکټر کوانټیټي ده ځکه زموږ په د ا باندې همیشه زو دا بره ایرو لګوم د دې مطلب سره چې دا ویکټر کوانټیټي دی یو زموږ سره ویکټر کوانټیټي او بل زموږ سره سکیلر کوانټیټي سکیلر کوانټیټي هغه چې هغه صرف د خپل دغه نه کمپلیټلی ډسکرایب کېدی شي نو هغه ته موږ ویلی شو د میګنیټیوډ نه یا چې کم د میګنیټیوډ او د ډایرکشن ادوانس ضرورت موږ سره ویکټر کوانټیټي ده نو دلته زموږ سره چینج ان ویلاسټي ډیوایډ بای ټایم چینج ان ویلاسټي څه مطلب دی څنګه موږ خبره کول چې یو کار د پوینټ A نه روان شو پوینټ B ته لاړو د پوینټ B نه روان شو پوینټ C ته لاړو ټیک ده د دې ټایم کې چې دا کار کله په ریس پوزیشن کې نه دی روان شوی یا دا باډي روان د موږ یو پوینټ واغستو یو سرټن پوینټ موږ واغستو چې فار ایگزامپل لته ما سره دا پوینټ دی چې په دې ټایم کې دا اخلم چې دا انیشل ویلاسټي د باډي یا ریس پوزیشن کې گاډي پسې ولاړ رواني کې د سره انیشل ویلاسټي رااله او چې کله دی ورسي نو دا زموږ سره د فائنل ویلاسټي رااله نو چینج ان ویلاسټي مطلب دا دی چې فائنل ویلاسټي ماینس انیشل ویلاسټي ډیوایډ بای ټایم نو دلته وی اف ماینس وی آی وی اف مطلب فائنل ویلاسټي ماینس وی آی مطلب انیشل ویلاسټي ډیوایډ بای ټایم دلته موږ ورغلي چې وی اف از ایکوال ټو فائنل ویلاسټي and وی آی از ایکوال ټو انیشل ویلاسټي چې کله ته د فائنل ویلاسټي نه انیشل ویلاسټي ماینس کې او ډیوایډ کې په ټایم باندې نو دا به تاسو سره کې ایکسلریشنز یونټ اف ایکسلریشن ګورو چې د دې یونټ زموږ سره سره نو چې کله موږ یونټ اف ایکسلریشن ګورو نو موږ اکارډینګ ډیفینیشن دا و چې چینج ان ویلاسټي ډیوایډ بای ټایم ټیک ده مطلب د چینج ان ویلاسټي خبره کوم چې زموږ سره د ویلاسټي یونټ سره موږ ته پته ده چې میټر پر سیکنډ دلته مسؤله کوم میټر پر سیکنډ ډیوایډ بای ټایم دا ټایم زموږ سره یونټ سره هغه دی سیکنډ نو هغه موږ سره ولګو سیکنډ ولګو نو میټر په خپل ځای رالو دا دوانه چې کوم دی میټر پر سیکنډ نو دا دوانه به موږ ملټیپلای کوو چې کله زما سره بیس سي می پاور پسې کې اډ کېږي بنو دا زما سره سیکنډ سکوير رالو ټیک ده نو د ایکسلریشن کوم یونټ چې دی زموږ سره میټر پر سیکنډ سکوير دا موږ د څومره کولی شو چې میټر پر سیکنډ سکوير یا میټر پر سیکنډ سکوير دا موږ د څه هم لګولی شو نیکسٹ is زموږ سره یو example موږ ته وایي چې velocity of a car changes from 10 meter per second to 50 meter per second within 10 seconds یو کار دی داغه initial velocity زموږ سره سوا 10 meter per second داغه فائنل ویلاسټي چې کوم داغه سره زموږ سره 50 میټر پر سیکنډ اوس د دې ویلاسټي چې دا څومره چینج راغلی دا ټایم څومره راغستی دی هغه زموږ سره 10 سیکنډ
نو اوس راځو خپل دغه ته چې موږ به دا صرف کوو څنګه د دې اکسلریشن به موږ څنګه فایند کوو نو د دې لپاره طریقه دا ده چې اول خو موږ ځان ته دا وباسو چې زما سره انیشیل ویلاسټي 10 میټر پر سیکنډ ده فاینل ویلاسټي 15 میټر پر سیکنډ ده اینڈ ټایم چې کوم دی هغه 10 سیکنډ دی اکسلریشن فایند کې د اکسلریشن د فایند کول موږ وی چې زما سره څه دی وی اف ماینس وی آی ډیوایډ بای टी वी एफ ता पर जिस तरह फाइनल वेलोसिटी सोना लागला 50 मीटर पर सेकंड माइनस इनिशियल वेलोसिटी ज्यादा सोना था 10 मीटर पर सेकंड डिवाइड बाय टाइम सोना दे 10 सेकंड नो 50 minus 10 is equal to 40 meter per second divided by 10 second नो 40 divided by 10 चिकला 40 पर 10 में डिवाइड किया हमने आंसर रखा है 4 मीटर पर सेकंड स्क्वायर चिकन दे सारा acceleration डालो thus acceleration of a car is 4 meter per second square. That's enough for today.